बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम in the class 9 the physics topic the change in momentum and collision لسوا the topic ته شروع کوم مخکې کوم مشمول چینل سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ډیټو سره شیر کړئ جی ټاپک چې زمونږ change in momentum and collision اوس کو change in momentum collision سره نو مخکې تاسو په collision سره what is collision collision څه شی دی جی collision موږ ته وایو چې کله دوه باډي یو بل سره چې کوم دی انټریکټ شي خو انټریکشن یې څه په ذریعہ باندې د فورس په ذریعہ باندې او هغه نه پس یو بل نه افارټ شي یو بل نه جدا شي کله شو خبره دا موږ وایو collision لکه څنګه مطلب دوه باډي د موږ وایو چې موږ سره یو باډي دا د موږ وایو دا باډي A دا او دا موږ سره باډي B دا کلیئر شو دا ډایرکشن څنګه دا ډایرکشن وګوره او د دې منځ کې چې انټریکشن دا چا دی د فورس مطلب دا دی چې دا دوه باډي یو بل سره هیټ شي کلیئر یو بل سره انټریکټ شي انټریکټ مطلب یو بل سره او جنګيږي انټریکټ دا دوه باډي یو بل سره شي انټریکټ شي او سره او جنګيږي خو دا چا انټریکشن به کوم ذریعہ باندې د فورس ذریعہ د فورس منځ کې چې کومو انټریکشن دی د فورس دی کلیئر شو خبره نو مطلب یو بل سره تعلق د فورس په ذریعہ باندې دا څه موږ وایو دا دوه باډي یو بل سره د فورس په ذریعہ باندې ملاو شي او د دې نه بعد یو بل شي افارټ شي افارټ مطلب یو بل جدا شي کلیئر شو خبره جدا شي نو دا سې دې پروسس ته موږ څه ویلی شو collision وایو اوس چې دا سره هیټ شي دا کلیئر شو خبره نو دا یو بل د هیټ نه بعد چې کوم دا شي یو بل نه افارټ شي افارټ نه بعد دا شي د افارټ بیا موږ سره داسې شي چې دا موږ سره دغه باډي چې کومه ده A د دې ډایرکشن به داسې شي او د دې B چې کومه ډایرکشن دی دا موږ سره داسې شي after collision کلیئر شو خبره نو اوس دې پروسس ته موږ سوچ دا موږ سره collision دی اوس موږ سره وایي change in momentum او collision یو بل سره څه تعلق دی نو موږ سره دوه باډیز دي یو باډي A ده کلیئر شو خبره خو دا موږ تاسو وایي باډي A باډي B نو دا مطلب باډي A او باډي B سره هیټ کیږي کلیئر شو خبره نو موږ دا شی وایي یو باډي چې کومه دا موږ په څه باندې کنسیډر کوو څنګه چې تاسو بوکو لکه کنسیډر کړئ ځینې وخت کنسیډر کوم موږ د باډي 1 چې کوم دا باډي 1 دا موږ کنسیډر کوو په څه باندې U باندې او باډي 2 چې کوم کنسیډر کوو څه په V باندې کله خبره اوس تاسو شته ټاپک وی چې کو چینج ان مومنټم نو چینج ان مومنټم تاسو شته وی چې ډیل پی تاسو برابر و د پی اف ماینس پی آی دا موږ شته اوس د مخکې ټاپک چې کوم دی موږ شته ټاپک د نه کوم مخکې امپروف کو چې دا موږ دی خو موږ وی چې موږ سره انیشل او فائنل دا موږ سره برابرۍ نو تاسو اوس وګورئ د کوم څه د خبره کې په ټاپک کې چې دا دوه باډي یو بل سره شي کولایډ شي او یو پس یو بل افارټ شي نو دوی یو بل چې کوم انرژي دا هغه شي یو بل سره هغه خبره یو بل ته انرژي ترانسفر کی کلیئر شو خبره او هغه خبره اینه بعد باډي چې کوم دی افارټ شي کلیئر خبره اوس ته کې ګوره د انیشل او فائنل موږ د چینج ان مومنټم چینج ان مومنټم راغی کلیئر شو دا چینج ان مومنټم شو او دا موږ د مخه ټاپک وی دا موږ سره د فائنل د انیشل برابر دي اوس تاسو سره یو باډي چې کومه انیشلی یو باډي دا او افټر کولیجن دا یو دا کله افارټ شونه افټر کولیجن دا موږ سره بیفور کولیجن دی دا بیفور د کولیجن او دا افټر کولیجن دی نو دا موږ چې کوم چې آیا موږ سره د کولیجن مخکې د کولیجن نه بعد انرژي موږ سره پدې کې چینج ان مومنټم کې څه فرق راځي آیا انیشل او فائنل برابر وي نو موږ چې کوم چې موږ سره یو باډي لپاره موږ سره دا شو دا یو باډي لپاره موږ سره برابر څه ام وی د کلیئر شو خبره ام وی اوس بل باډي موږ سره څه شي دا P is equal to MU دا دا موږ سره اصل کې یو باډي د لپاره کنسیډر کیږي بل باډي د لپاره کله شو خبره اوس کوم وایو نو موږ سره دا داسې راشي P is equal to M1 V1 کله شو جمع M2 V2 ورسره ده او موږ سره د بل باډي د لپاره کوم دا بسره شي د P is equal to موږ سره دا شاندار شي M1 U1 جمع M2 U2 دا خبره دا څنګه راغی و چې دوه باډي یو بس یو باډي A لپاره شو یو باډي B لپاره شو دا A باډي شو دا A باډي شو کله خبره دا A باډي کله خبره دا B باډي او دا B باډي نو دا موږ سره کولیجن انیشل د کولیجن او افټر نو مطلب دا بیفور کولیجن افټر کولیجن کله خبره اوس موږ چې کوم دا یو چې کوم دی بیفور کولیجن A باډي شو مطلب دا بیفور کولیجن دی بیفور دی او B شو دا افټر دی کله خبره
اوس چې بیفور شو نو دې ته موږ ویلي شو چې دا موږ سره انیشیل دی او چې افتر شو مطلب دا موږ سره فاینل شو مطلب باندې چې نه بعد د کولیجن نه بعد شو کله خبره نو موږ کو دا باډي چې کومه ده مطلب دا کومه دا آی دا پی آی د دې نه دا پی آی په ځای د خپل ویلیو پټ کې دې برابر موږ سره راشي m1 v1 جمع m2 v2 بیا دا موږ سره مساوي او بیا موږ سره د پی اف راغلی دا موږ سره برابر پی اف ته برابر موږ سره m1 u1 جمع m2 u2 نو دا موږ سره سره راغلی ور موږ سره چې کوم دی د باډي د کولیجن نه مخکې او د کولیجن نه بعد جو بس چې کوم دوه باډي دوه باډي دا شو کله خبره دا موږ سره ا باډي شو او دا موږ سره هغه بی باډي کله خبره د موږ سره دا موږ سره چې کوم چې موږ سره وی او دا وی تاسو شو دا موږ سره پی آی شو کو او دا موږ سره شو کو پی اف شو کو نو موږ سره مطلب دا شو چې چینج ان مومنټم او دا دوه موږ سره چې کوم څه برابر دي دا چینج ان مومنټم برابر دي ډل پی برابر دي نو دې مطلب دا شو چې موږ سره د کولیجن نه مخکې او د کولیجن نه بعد مومنټم چې کوم دی برابر دی کله شو خبره نو کوم سره چې مطلب دوه باډي مطلب دا چې دوه باډي سره هټ شو نو دې کې چې کوم دی انرژي ضایع نه شو نت انرژي کنزرو ده خو یا به دا یو باډي کو دا باډي غټ وي نو یا دا باډي ورکوټ دی نو دا چې کله غټ دی ورکوټ سره هټ شي نو دا غټ چې کوم دی خپل انرژي سکی دی ورکوټ دی ورکینه ورکوټ ډېر تیز شي تاسو اکثر خیال کړی چې غټ باډي ورکوټ هټ کی نو ورکوټ ډېر زیات تیز شي نو مطلب دا نه شو چې انرژي ضایع شو دي د کولیجن نه مخکې او د کولیجن نه بعد هغه انرژي غټ غاړي چې کوم دی ورکوټ دی ورغله نت انرژي هغه ته لاړه انرژي ضایع نه شو کولیجن کې انرژي ضایع نه شو هغه انرژي چې کوم دی اصل کې ټرانسفر شو بل باډي ته کله څه خبره ځکه تاسو کې چې انیشیل او فائنل چې کوم دی مومنټم برابر ده څه خبره د دې ځکه زموږ ټاپک چې کوم دی وایند اپ شو د ځان خیال ساتئ ملاوي په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ